پیښور خار مختلف ازینه کې مختلف جی ناکې لګولې شوې دي د ناکو مقصد دا لري چې د کرونا وایرس کومه وبا په زمونږ په ملک خاص کر پټو دنیا کې راګړې شوې ده د دې د احتیاطي تدابیرو لپاره چې کومه ډبل سورلی ده په ډبل سورلی باندې پابندی ده چې کومه نور میل میلاب ته چې کومه شټر ډاون شوې ده هغه باندې د مکمل تور باندې عمل درآمد وکړي شي په دې کې چې کوم پولیس فورس ته دا غي تاون چې کوم ټریفیک پولیس ته دا غي تاون چې کوم زمونږ په پاتالونو کې موجود ډاکټران دي دا غي تاون په روډ باندې موجود کوم میډیا ولایو د دې تاون د عوامو د اګاهې مهم د پاره مونږه په دې روډونو باندې موجود عوام چې د خیبر پختونخوا عوام چې دی هغه هم ډیر اویر دي او پولیس سره او ډاکټرانو سره او ټول ملک سره خو تاونې جاری ساتلې دي. اکبر خان سنرایز نیوز پېښور.